السلام عليكم نادان سيب. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سنگ خير روري برابري خبر شو خود شون پخ کلی بازار کې نو روري دا ابرار ما سره ما خين خلي وي ته ته پوسل نه ته لرو وای ته تکنا یو درزن سی غکی چې می در وړو وای وتا تپوس له کور ته راغلی او بیا را پسې د سیدو په سینټر هسپتال داخلو مو ولته کې می تپوس له راغلی ها بس ټیک د جی بس ته بختي سکول ټایم نه تا خو بچو پکړه او کنه خبرې د ځان خبره او پس تاغینو لغرت اور کا څنګه چې لیبرار سره نه کومه غوند جنې د زنه معلومه چې دی وخت رحمان له غواړو وخت رحمان بډا شو دی واده وخت نه دی دا اوس د ته خیال نه روري دا به کوز د بل رابطې پنسی کړي وره صحیح په باتو کې به مې له سکیپ صحیح سره خو هغه جنازه پنسی کړي او نیکمل زنانه یې هم نه لکه ماوی صحیح دسمه بخت رحمان ته پوسو کوم خو هرڅه چې پنسی کړي بخت رحمان په خبره باندې ځان خصم پویا کا دې لټړ شي او ته دې یوې په پوزا کا غو دا بلې بس چونډه کو گیو دا بلې بس پینګ نه کا گیو نه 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 دا ته چې نه نه دا ته لدراغان مګ وړو باندې کار نه کیږي ځان سم سړی جوړ کا ته کوم څوک نه بیا ځان رکشي.